बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तीर दर्स की मंगा वटपट प्रोग्राम बने खबर उकड़े ये उस दर्स पाते हो आगा वाला बरख़ द वटपट प्रोग्राम हुआ उस आगा बाकी मंदा दर्स पाने कार को ननबिया वटपट हुई खूब बाकी मंदा दर्स पाने राजम रन था रन खिलासो में विंडो बटन आर बने में क्लिक को रन खिलास शो में लिखो वटपट अगर रुस्त में ओके बने क्लिक को वटपट प्रोग्राम खिलास तकरीबन तर पैराग्राफ पूरी मुंग खबर खड़े हुए दीजिए पूरे चिटाप संग कार के टाप तो अंदाजा वर को मुंग सही जतवल चीज वड़ो नुम लार नुम दाशन रूस दागन तस्वीर रही पिक्चर जदल तो लिख मा मसलन उमी लिख ची विंडोज टेन में लिखो लान दिमा तो विंडोज टेन तस्वीर पकार रहे अक्स पकार रहे अक्स अब खुदा लिखल आखिर से बोल रहा हूँ साइज में घट कर लान दे राख लमराजम पिक्चर था पिक्चर बन में क्लिक पिक्चर कम जी ना खिले डिस्टॉप के दसरा दई माई डॉक्यूमेंट के दसरा दई डाउनलोड के दस कम जी के होता हम डिस्टॉप डिस्टॉप की चीज दिल तक दसरा दई दिल तक उबल फोल्डर देता हम दाखा तस्वीर दई दे बन में क्लिक को ओपन में उठते बोले बाहर से की तस्वीर प्रो थी दा होता को ना कंप्यूटर दिखे ना चिकम होता कि प्रो थे हमारा वक्त ओपन तस्वीर आ गए दलता दे प्रोग्राम था नो हदफ था कचीर था किताब लिखी ये बल शे आगे दफार तस्वीर रोड़े दागा तारीख ना वटपट प्रोग्राम था तस्वीर रोड़े लेशे कचीर तास वाले दी तस्वीर अंदाजा वेट हाइट दा कम ज्याद कम दीजिए नम कॉलेज पर देख लेगू कई दा गोर दा गैर आगलो दा कुंजुनी की तस्वीर रखम बटन रागलो शे दा पोस्ता बंत कॉलेज दा वड़ा कई आओ हट की कापी दे पकारो दे दी तस्वीर सलामदा तस्वीर या दानो उसी सेलेक्ट कर कॉपी और दल तबियत पेस्ट होता हुआ कद सिंधना तो लबल ब्या इंसर्ट का सारना सही था कंट्रोल सी कॉपी कंट्रोल वी पेस्ट नो लग जरा कंप्यूटर मसरूफ है शुजस कहो मदा पास कहो मशीद वक्त उन्नीस ही एफ नाइन बने में काट शुरू से नो पता का शक्ल तासु कवले शी तस्वीर घट अवड़ा कह के बल तस्वीर तो पकार दाम कॉपी कवले शी सेलेक्ट के दीजिए गोरा कॉपी और बिल तदल तक क्लिक की पेस्ट होता रवड़ी देता हम दीजिए बल तस्वीर अवड़ा ए बल दा तस्वीर में अवड़ा तो द साइज हम घट देता हूँ तो वाड़ चूड़ा कह कम साइज है दाम उड़ा कह नोर साइज बड़ा कह के होता चाहिए वो सफ़ा की रेशी ए साइज बड़ा कह के मुश्किल नष्ट जी जिन दावा बर रहा बर चावी तल तो बर रहा जी द तस्वीर जमा पे ख्याल बन साइज डेर ज्यादा दे चिकल इंतकाल है नो कंप्यूटर लग मसरूफा कई दो द्रीम भी साइज दे नो हदफ में दाओ तस्वीर पदे शक्ल तासु दे प्रोग्राम तरह उस तले और पसीबल मौजूद अल तमंग सर अच्छी रही चेंज पिक्चर दाग तस्वीर दे ददी पजे बन बल तस्वीर रोड़ा सही ना राजम दलता चेंज पिक्चर होता है मख के दा तस्वीर उस राजम होता है माँ सर माई डॉक्यूमेंट के उबल तस्वीर दागा पसे दार आवड़ा ओपन क्लिक दामा का तस्वीर पसे दार आ गए कगवाड़े वेट हाइट इज याद की रिसाइज पिक्चर रिसाइज अंदाजी तोड़ की साइज वाड़े कम ज्याद की रिसाइज हुए हॉरिजॉन्टली दस उमदी वर्टिकल उफकी अंदाजे उस चिदई अलत लॉक द यो चीज याद है दबल लांग जेती की गोरे द लॉक था कदे लॉक न क्लिक लरी की कवले शी मसलन दसी ज्याद शी और दसी वर्टिकल हम अखबल हालत की ओके क्लिक सही शो रिसाइज तो हुई ना तस्वीर में ख़त्म कर वाड़े पेंट प्रोग्राम की जो चीज़ रसम के अवागा दिल तरावड़े तस्वीर तब पकार दे दे माने क्लिक पेंट प्रोग्राम हम गरुस्त दे देना वही पेंट प्रोग्राम खलासी को और पेंट प्रोग्राम खलाश सफ़े वड़ा था सफ़े दिसे कटो मज़े बिल था तो छः रस्में मिसाल पकड़ लो नर्स छः रस्में अगर अखबल कार सही है मसल नहीं हो कोर रस में या बल शरस में छः चीज़ तक बोला हुआ है मसलन दान हुआ कस्त दीजिए नंबर से दान हुआ कस्त मसल दान भी अंदर से खुद हर बला चीज़ रस में दाद मसलन दार रस मुशु दा क्लोज का दिल ताकत तस्वीर रह गए दादे सही है ना पेंट प्रोग्राम ना कच्ची अता सो इंतकाल हुई दीजिए दिल तेरा उड़ लेशे सही है और बल डेट एंड टाइम दे तस्वीर देरा उड़ तस्वीर सरगवार लाने तारीख मूसी मुसरा तारीख सात दिल लान दे नाराजी एंटर क्लिक कर लान दे राजी पे माता सात तारीख हम पकार रहे टेन टाइम कम फॉर्मेट के कवाड़े दगा फॉर्मेट की वाजे फॉर्मेट डे ना हम दे नवंबर शी ट्यूजडे राजी चार शंबे से शंबे ओके क्लिक कर प्रिंट के दा तारीख मुझे प्रिंट की बल ऑब्जेक्ट कवाड़े नोर प्रोग्राम उन नचेरावड़े कंप्यूटर नोर प्रोग्राम नचे हर प्रोग्राम ही को फोटोशॉप ही कोलर ड्राई ऑफिस ही पेंट प्रोग्राम नोट पर हर चीज़ उसे पैदल तब राजी मगम द ऑब्जेक्ट पे शक्ल रवड़ी तराजी पदे माने मकले को खाकम प्रोग्राम दे पकार दे इस्तेमाल सलन जवाड़म छी एक्सेल प्रोग्राम के चार्ट छोड़ो मा
یا زه ورته وایم چې نه اکسل پروګرام کې زه غواړم یو د نه د معاشاتو یو لسټ جوړوم چې کوم پروګرام کې اکسل پروګرام دلته راځم مایکروسافټ اکسل وګورم مایکروسافټ اکسل ورکشیټ اوکې مې کلیک کړم اکسل پروګرام خلاص شو ماته صحیح شو راځي راغی دلته مثلا دونه ځای مې انتخاب کړو دا به تاسو وروسته وایي اکسل پروګرام خو مثال یو تاسو متوجه اوسئ ته دا دواړه مرچ کړو دسې مرچ مې کړو و مې لیکو چې جنوري 2021 سټف سیلری رپورټ د کارمندانو د جنوري د معاش راپور و مې لیکو چې آی ډي مثال په تور و مې لیکو چې ای ایم پی نیم امپلائی نیم بیا مې تور لیکو چې فادر نیم صحیح شو ڈپارٹمنٹ میں تو لکھو اور پس مو لکھ جی جاب اور پس مو لکھ یا پوزیشن پوزیشن صحیح رہا جی پوزیشن اور پس مو لکھو سیلری جیسے معاش سن رہا جی ادول لکھ ذرا منظم چھوڑ کے دادا سے اس دے کے دامے دسے واغست لکھ ذرا نور میں سینٹر درا وسط سے وہ بارڈر میں ہوتا ورک مثال پتا اور باندھے صحیح دل ترا نمبر میں ورک یو نہ پنجو پورے یو پنځه یا دغه اندازه باندې یو اسد خان اکمل اجمل وحید دا کسان دي ما سره دې ټول مثال یو نوم ورته ورکوم ایکس وای زیټ د پلار نوم دی د مثال په تور باندې ډپارټمنټ ټول کوم ډپارټمنټ کې کار کوي آی ټی ډپارټمنټ کې کار کوي آی ټی ډپارټمنټ کې کار کوي ماشونه ټول سو دي مثلا د ټول شلشل نظر په ماشټ او بخی پوزیشن ہے دا ټول آی ٹی افیسران دی آی ٹی افیسر ماشونه سمره دی ټول شل زر په ماشته بس کلوز کا اما غ جدول دل تراغه مونږ کس مشکل لري جدول کول شي ډبل کلک به تو کې ایکسل پروگرام خلاصي کی درته ایکسل پروگرام کې جدول منظم جوړ کړي او هغه نرستا به پرنټ کړي نو په دې شکل کې چیر تاسو سره ایکسل کې یو فایل هغه وغوړی دل تراوړی راوړل شي د منظم جدول جوړول شي دا مې اکسل د تویل تاسو کولای شئ ورډ پروګرام هر پروګرام چې فرق نه کوي دا ټول پروګرامونه دي او که غواړئ چې د لینک په شکل یو فایل راوړي یو فایل ما جوړ کړی دی غواړم هلته راوړم خو لینک دی براو سلاټ شو فایل چیرته دی مثلا زه ورته چې مثال په تور دغه فایل دی صحیح ده دا مې اوپن کړو او لینک په شکل دلته راشي اوکې کلیک کړه هغه فایل دلته راغی خو دا چون تصویر دی په دې شکل کې اوس چې ځکه هغه فایل کې څوک تغیرات راوړي دا ډبل کلیک کړم هغه خپل تغیرات هغه کې ماته ښیي چې دغه تغیرات پکې راغلي دي صحیح دا اوس ګوره لینک دی چې کلیک کړم هغه فایل ته خلاصي دلته لیکن په شکل باندې دونه مهم نه دی دا فقط د ابجیکټ په شکل باندې تاسو کولی شئ یو نیو فایل جوړ کړئ ترې وړي بل فاین ریپلیس دی زه ورډ پروګرام مې واغست خلاص مې کو مثال په تور دلته مې لیک زر لیکل کړو دغه لیکل مې کاپی کړو کنٹرول اے کنٹرول سی کنٹرول التے کنٹرول وی کوما کورا سلیکٹ او کاپی دل تے میں پیسٹ کر دالی کل این دل تے میرا ہستلو دیکھ مانے اس سے لغت رکھ شوے دے واڑا غا فائنڈ کے فائنڈ بن کلک لغت چی شے دی دیر شورا کے دی لغت ورک دی جی داشتا کنشتا دی اگ کے زوت تم چمات تا لغت پکار دے پنوم د چی شی پنوم د مثلا دا بد سکما دالی کل بدیز نل لری کما ہم دا پیراگراف پہ کاپی کم چھ ہم دے پیراگراف کی سو لغتوں یو زل تکرار شی متا کرے انٹر دیکھ اس گورا دا ویڈیو لغت عرض کی تکرار شو دیر دے فائن تر اگر متے ماتے لغت دو رکھ شو دے ویڈیو پنوں بانے تے داو گورا شدا شتا کنشتا ویڈیو پنوں بانے فائن نیکسٹ کلک کرے وہ دا لغت ٹول ویڈیو دا گورے پیدا کی میچ کیس دانو شان بارے کی من خبر کڑے وے دا ویلو کنم ویلو میچ کیس پنے کدا کلک کو کچیری دغه لغت چې څنګه تا دلته لیکلی په وړو حروفو دی او دلته په غټ حروفو دی که یو شی همداسې په وړو حروفو لغت دلته اوسي پیدا کوي اوس ګوره دا ګوره دا لغت چې دی په وړو حروفو دی دا پیدا کوي خو که چیرې په دې باندې کلک اوسي دغه غټ حروف والا نه پیدا کوي راته ګوره غټ صرف وړو حروفو ګور دلته دا غټ حروف والا هغه پیدا نه کړه ځکه میچ کیس دی ورته ویلي کم کیس کې چې ما لیکلی په هماغه شکل درته وښي او بل ګوره دلته زه دې نه یو حرف کموم ویڈیو میں مکمل انہیں لکھ لا او میں کام اکڑا اس کو تو فائنڈ ہوئے بیم پیدا کی رہا وی نہیں پیدا کی رہا تھا خو کچیر دی بن تک لگو کے میچ ہول ہول ورڈ اونلی پر یہ مانا دا مکمل لغت دے پتہ کا شکل مکمل لغت کو رہا تھا پیدا ہے کو کنو وے نش اس گور داشتا من سرا مگر موس وے چی دس مکمل لغت نہ لری تاسو تے ورڈ پیڈ ہیز فنش سرچنگ دا ڈاکومنٹ نو پدیک چی نش تے زیاتر کسان چ مثلا دا ڈیٹا بیس نہیں
د پولیس یا د اردو ډیټابیس هغه کې خو علی په نوم باندې یا خان په نوم باندې اسلام په نوم باندې په لسهاو خلک دي صحیح ده نو بیا داسې شکل باندې هغه کولی شي چې مشخص پیدا کړي چې کوم کس دوی ته په کار دي هغه یو لغت مثلا وایي چې دغه لغت وګوره چې په هر د هر ولایت اوسي د هر ځای اوسي ټول ته پیدا کړه هغه بیا پیدا کړي داسې په اسانۍ سره ته ریپلیس یو لغت غواړم په بل لغت باندې تبدیل کړم چې شی تبدیلی ورته هم دا ویډیو چې مالک کړې ده په دې شکل باندې دا وړو حروف باندې دام واخله په دې شکل غټ حروف ته واړوه دلته بعضې داسې ویډیو لغتونه دي چې اول حرف وړکی دی دوتم دام غټو ته واړوه ریپلیس کې د کلک یو یو لغت بدلی ده که ریپلیس آل د کلک ټول بدلی درته صحیح شو ټول یې بدل کړو اوس وګوره داسې لغت نشته چې په وړو حرف باندې لیکل شوی اوسي ویډیو ټول غټ شو ریپلیس آل سلیکټ آل ټول لیکل سلیکټ کوي انتخابوي درته که 50 ورقې لیکلي ته داسې انتخابولو کې مشکل لري سلیکټ آل کلک سلیکټ کوي درته هغه نه بعد ډیلیټ کلک صفحه څه شوه پاکه شوه او کنټرول ایچ شي دی شارټکټ کې ده د فاینډ شارټکټ کې کنټرول ایف دی د ریپلیس شارټکټ کې کنټرول ایچ دی ریپلیس کنټرول ایچ او د سلیکټ شارټکټ کې کنټرول ای دی صحیح شو دا ډیر په کاری کې تاسو سلیکټ کاپی پیسټ دا شان ډیر په کاری کې کټ دا شارټکټ نه ځکه زیاتره ځینې کې چې امتحان نو مخکې دا شان شارټکټ نه پښتنه کوي دنه ویو کوړه دا صفه لږ زر مخ ته راوړي یو لیکل متن چې لیکل هغه اصلاح کوي ادبی اصلاح کوي دا کنه زوم ان کلیک ا ای نږدې کې درته کتل شي لیکل هغه لیکل دي پرنټ کې به هغه شکل راځي خود دلته ته هي صرف پټي زوم اوټ بیرته په خاني حالت راو کچیر را سایز نه ګډوډ شو په دې کلیک راغ بټن باندې سلفی صدا نارمل سایز د هر صفې سلفی صدا هغه بیرته نارمل حالت راوړي دته تل د خط کش تر د اندازګيري په خاطر باندې موږ ته معلومات شي زموږ صفه سمره ده زورتم چې دا خط کش لري کورو نه دی اوسی خدای ځکه چې کله موږ یو جدول جوړو چې پرون موږ اټاپ باندې کار وکړو ا جدول کې به موږ ته معلومی کې چې دا سمره اندازه ده سمره نه ده سټیټس بار دا غسی تول کې دا زوم ان زوم اوټ چې ته دا مخه ماته څه شو ورک شو یی بل کستا سو په یاد چې کله لته صفه کې لیکل کوم یو متن لیکم دا لیکل صرف دی وینډوز پورزی صفه پورزی اخو ته اجازه نه لري دا ورډ نوټ پټ پروګرام کې موږ کستا سو په یاد زورتم چې نه دا رقم چې پوره لاړ شي نور مطلب لیمټ دنه لري زی دې هم سي ګرځي لا یا ته نه معلومات نشته کوم چې پوره زی خو کچیر ته چې نه خط کش پوره دي یا صفه پوره کور رب ټو وینډو لاړ شه وینډو پوره دا کو دا صفه ده وینډو دونه صفه ده دې چې پوره زی زه ته نه خط کش پوره دي لاړ شي اوس خط کش نه هوت نه سي نارمل امدغه فارمټ دی دا ډیزاین دی بل خبردار چې دا واحد اندازګيري د رولر د خطکش تاسو پتلو غواړي تاسو یو جدول جوړوي فاصله چې ورکوي د انچ په اساس تاسو نه خوخيږي تاسو ته چاول ماته یو جدول جوړ کړ نوم پلان روم د کارمندانو خو فاصله ورکا د سانتیمیټر په نوم په اساس باندې سو سانتیمیټر فاصله اوسې مثلا ویل چې لس سانتیمیټر فاصله نو دا اوس ته کول شي چې هغه کې نه دی دلته د ټاپ کې بیا دا فاصله سټ کې لس سانتیمیټر فاصله صحیح شو او نارمل اندازې چې دا نارمل چې دی هغه انچ دی دری نو دا موږ سره چی شي ورډ پټ پروګرام دا شارټکټ کې موږ ته ویل چې تر هغه لږ کم ځنه لري کې دلته راشه دي ځبانه کلیک نیو شارټکټ کې لري کا د سیف شارټکټ کې لري کا د اوپن شارټکټ کې لري کا دا غا کویک اکسس ټول بار د ماته ستو ویل کنه زه تم چې نه نیو د موسی صحیح ده او په دې شکل دا نور بٹن د موسی کې ضرورت تاسو ته کو ضرورت نه لري کا کوړ چې دا هغه نه دی دا رایبون دلته شته بس زینو کې کستا سو پامي دا رایبون نخ کاری دا پټي دلته به تاسو په مینو کلیک کوئ هغه خلاصیږي دلته هغه علت څه شي دلته دې ځبن چا کلیک کړی شو څه ورته وایي مینمایز درایبون چې په دې کلیک کې دا اوس ګور رایبون نشته دی تر څو چې مینو باندې کلیک نه کړي درته نه خېدا نو مجبور چې مینو باندې کلیک کی بیا غراځي او چې لاندې راغله بیرته ورکیږي دا چی شته پاره چې صفه لږه غټه کاری شي کوی چې نه دا دې بیرته رازل ته کلیک کوته مینمایز کوه ما رایبون هم د شي دوی دي رایبون وایي ما تاسو ته ویلو کنه او پسې بل چی دی شو بلو درایبون دغه دغه هغه نه دی نوټیفیکیشن ایریا دا په کوم ځای کې ته زه وښیم دغه او بخې کویک اکس ټول بار نوټیفیکیشن ایریا دا دلته بلو د رایبون راغی دی ځی ته څوې رایبون ودی دی لاندې راغی زه ته نه دا بیرته بر خپل ځای وېسه ای شو اباف د رایبون بیرته ما کوم ځای لاړ نو دا موږ سره ورډ پټ پروګرام که هیلپ د پکاره سره کومک د پکاره پر کلیک کا هیلپ صفه خلاصيږي موږ ته د ورډ پټ پروګرام په اړه کې مکمل معلومات راکې کچیر کوم ځای کې اشتباه لري یا کوم ځای سوال لري کومک د سر کول شي پر صورت دا فایل به ختم کوم دا ریکارډ بندو مزه نو کچیر زه اوس دا ریکارډ بند کما دا بند کوم زه کشي وټ پین پروگرام دې شروع کوم دا به سټاپ کوم